پاس پکابل باندې اوچت ک پروازونه پاس پکابل باندې اوچت ک پروازونه سپینا بیرغ خوار ورکا وزرونه سپینا بیرغ خوار ورکا وزرونه ګران پناز باندې رکیژه په اعتزاز باندې رکیژه لکه یوسف چې بیګناه په جلخانو کې پروت دی هیلې مو داسې نن بېوسه په سینو کې پروت دی داسې خو نه دی چې تېرېږي زندګي په سمه قسم په خدای ډېر زړونه چوي له خفګان او غمه د ورځې سل کسه دې ښار کې ځان وژنه کوي دولتي سل کسه دې ښار کې ځان وژنه کوي نه چا تپوس ورځې نه وکړه نه پوښتنه کوي چې ته په څه دومره زهیر او پریشانې وروره چا درته څه ویلې ولې نن ستومانې وروره احساس له منځه تللې نشته خواخوږي په زړو کې رحم حوصله خاطرې څه نه وینم په پښتنو کې هر سړی دلته د خپل جیب د ډکولو غم خوري د سرمایې د زیاتولو او ګټلو غم خوري یو مرید لوټ بل به خوش کبابونه وهي یو د خوب ځای نه لري بل سړی بنګلونه وهي ورور د خپل ورور سره جنګیږي د پیسو په خاطر زوی خپل پلار وژنې د میراث غسته راوړو په خاطر فکر او ذکر کې مدام شنه ډالرونه وینو پر لمونځ ولاړ یو تصور کې بیا لوټونه وینو په سلو شلو کې یو توره یو رکات نه کوو مسجد مو کور سره د نښتې جماعت نه کوو د انقلاب نه وړاندې ژره فرانسوي جوړوي د انقلاب نه وړاندې ژر فرانسوي جوړوي د سر ورشتیانې سلسلې او ژرګکي جوړوئ ورځې به یې واخیستئ په مخ به یې پودر ووهئ د جنکو په څیر زری به یې په سر ووهئ شپه تر سهاره په مینو کې یې ډانسونه کوئ د بل په جیب به یې نس موړو خپل شوقونه کوئ پښتو کلتور اسلام پالنه افغانیت ترې هیرو په بېننګیو خوړلې خپل غیرت ترې هیرو د خپل یوازې مور په هر به یې خندا کوئ یا د سپین ژیري پلار په نوم به یې حیا کوئ د خپل یوازې مور په حال به یې خندا کوئ یا د سپین ژیري پلار په نوم به یې حیا کوئ خلکو خو پېژندئ چې دی د ادم خان بچی دی مګر یارانو ته ویل د شارلو خان بچی دی توپ مو پروت په توپخانه کې په قلم خبرې کېږي ټانګ د مینې پیغام اخلي ولس خپل په پوهیږي دهلي بند مو پرچاو شوی ګلغونډۍ باندې میله ده د خمار مستي به ناڅي پسرلي کې هنګامه ده نه کنډ په ساندو سر دی نه غمیزي نه پاتاوي بس یوازې آبادۍ ته ملایان کوي دعاوي لا وطن په هیلو بار دی لا فرصت د خپلواکۍ شته راشي دلته راستانه شي خوږ مفهوم د ازادۍ شته راشي بیا مقام تازه کړو د غزل په سور او تال کې د خپل ژوند غرور به تارو د تندیو په شنه خال کې دلته هره شپه برات ده هره ورځ مو د اختر ده هم منګیله اوبو ډک دي هم ولاړ یو څو نشتر ده په دا خپل زړه وجود کې د اسمان پر سینه لمر یو په دا خپل زړه وجود کې د اسمان پر سینه لمر یو اوس د خپل زخمي ټاټوبي د زرګونو بلا سپر یو او اوس د خپل زخمي ټاټوبي د زرګونو بلا سپر یو پاکلا دې راسوا ساته د غما سلوش کالا عمارت را له د خوږ زړو ملحما خو خدامي خدام دی ګل سمستراس انشاء الله چې تر کان ډېر سما لکه فرد نه به شيږي بخښابات باندې جوړيږي بیا به عمر ولې لاسونه بیا به وکړي ارمانونه خو پراج بشین وارنس ری چی پریبن کلو خپل روزونا زموز دشتونا با ودان سیدی با پریش دیجر منکونا غربت دشتی لدی زایی طول با وکر
سری کشتونا ناهیلی بنور ختمیزی بخشابات پنچ جوریزی واوا دل پزر پوی ناهیلی بنور ختمیزی بخشابات پنچ جوریزی بچگلی تغر تولیزی دا حالت بنور ختمیزی لفاک نبوی پمنز کزموش یوالی کائمیزی مینه مینه بخورای طول کدوال براستنیزی کلوال ببخوشوی و پجامک نزاییزی زموش پشتون زرغمیزی بخشابات پنچ جوریزی چکم چوک زمون وطن تا بد نظر کری پر دا چش پانی گزار باید جوار کرد او پراحی والا سا بند داور جوریجی پراحی والا سا بند داور جوریجی فیولر دا انتظار باید چوک رو او تجارانو تستوا امزاق می آو رای تجارانو تستوا امزاق می آو رای مصرفونو تا اشمار باید چوک رو او حقا غط کار دی میده میده روانی حالا غش کاری میدم ایده روانی پر داخل کاری تلوار باید چوک رو او حق برستا کشایست وطن وارو حق برستا کشایست وطن وارو دو گلون کاروار باید چوک رو راتون که نسل تبا وش که کم ازام دمین وردبنو آیو چی دلتا انقلاب ترسوائی او قلم کتاب وردبا چنگ کی وستور کهو وردبنو آیو دبینولی سیراب ترسوائی ورشیو منگا تل دمین محبت خبری نبا کهو وردا دنا پوه نفرت خبری او اغزی و نسپرو پخاورا یه گلاب ترسوائی وردبنو آیو چی دلتا انقلاب ترسوائی دلتا دواق ابرها باسی مخورا لارا یاغی مغرورا لڑای بیتا نسکورا لارا تای پاتحین کرلمو زمج لکورا لارا دلتا دواق ابرها باسی مخورا لارا یاغی مغرورا لڑای بیتا نسکورا لارا تای پاتحین کرلمو زمج لکورا لارا شیدوم رکادر غنڈی جوریج او پدیو کی دا علماء و دا شاعران و او دا تاریخ لستون کو دا تاریخ ویون کو دا تاریخ جوڑون کو بیانات کیجی دازمور ساسی دا نسل دازمور ساسی دا ملک دا پارا یو زوانان تا یو سبق تا یو ترلین دا چول کول کیجی نو پدیو غنڈ کی زمان داغ عرضو می داغ بیتا قضا دا چی پدی سکون پا آرام سرا پدی رحمیت سرا باید ودا سی مجالی سو گرو او گرون پکشی کیو کو پشواک خبری اجانس ده پیخ و ریختین هنداره